بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه وینډو سرور به څنګه انسټالوو، هغې لپاره راځو مونږه انسټالیشن ته راځو. سیټ اپ از کاپینګ ټمپرری فایل. لږ به څه ټایم غواړي، لږ به ورته انتظار وکړو. سیټ اپ سټارټینګ اوس سټارټ کېږي مونږ سره دا سیټ اپ. ښه، دلته به راشو دې آپشن ته. دلته به سی ډي کي ورکوو چې کوم یو سی ډي کي دی مونږ سره دلته ما نوټ کړی دی، نیټ نه مې راغستی دی. نو لږ څه ټایم به غواړي، لږ انتظار وکړئ چې دا سیریل کې به زه پیدا کړم. ښه، پیدا شو. دا سیریل کې به ورکړو ABG BW NP F86 BJVT XCAT 3WKJ MTB B6V قدام ورکو. بیا به نیکسٹ کو. لږ ټایم غواړي، انتظار به ورته وکړو. ښه، دې کې به دا یو آپشن سلیکټ کړئ. صحیح شو. دویم UUI 64 بیټ صحیح شو. دا به نیکسٹ کړئ. بیا به ایکسپټ نیکسٹ کاسټم انسټالیشن وینډوز ته به راشو. صحیح شو. په دې کې مونږ کوم یو کې غواړو یاره، اوس وینډوز سرور ده. وینډوز سرور ته به راشو، دلته به راشو. صحیح شو. نو دا صحیح شو. نیکسٹ. اوکې، نو انسټالیشن دلته مونږ سره سټارټ شو. نو وخت غواړي، هغې نه بعد به بیا انشاءالله انسټالیږي. لږ به ورته انتظار کوو. ښه، مونږ سره وینډو انسټال شو. اوس دې کې مونږ سره څه ډیوایس دي، څه هغه دي، هغه نه شو کوي، ډسیبل دي، هغه به څنګه انیبل کوو. دا مونږ سره شو، د وینډو سرور سکرین شو. دلته خاص یو آیکن راځي. مونږ غواړو چې مای کمپیوټر کنټرول پینل یوزر به څنګه راشي دلته. نو مخکې به مونږ چې د نورو وینډوګانو کې، عام وینډوګانو کې به هم چې سلیکټ کړو، دلته به راتلو اپټومایزر به راتلو. دلته نه راځي سکرین ریزولیوشن راځي، هغه نه راځي، هغه مونږ سره ډسیبل دی دلته. نو مونږ غواړو دا هم ډسیبل یا ګوره دلته ساوند هم مونږ سره نه دی انسټال، دا هم ډسیبل دی. نو مونږ راځو اپټومایزر به څنګه انیبل کوو. هغې لپاره به راشو سرور منیجر ته به راشو. دلته په خپله د آیکن چې دا اټومیټیکلی چې دا مونږ سره راځي. ښه، دلته به راشو منیج ته به لاړ شو. منیج ته به راشو. په منیج کې اډ رولز اینډ فیوچرز ته به راشو. په دې کې مونږ سره د نیکسټ به کو، بیا به نیکسټ کو، بیا به نیکسټ کړو. په دې ځایونو کې په دې ځای کې به هېڅ هم نه سلیکټ کوئ. نیکسټ. ښه، دلته به راشو، اعلان دی. ښه، یوزر انټرفیس ته به راشو. صحیح ده. دې دا مطلب دی چې دا خو څه پکې نشته، دا یو سلیکشن چې و، دا ټیک مارک چې و، دا پوه شو چې دا انسټال شوی ده. او داسې چې و، نو ته په دې پوه شه چې په دې هغه کې یو څه پروګرامونه سلیکټ شوي دي، انسټال شوي دي، او څه پکې پاتې دي. نو دلته مونږ سره راځو، دې باندې کلیک کوو. ډیسکټاپ ایکسپرینسز دې باندې به سلیکټ وکړو او اډ فیوچرز به کو. صحیح شو. نیکسټ به کو او انسټال به کو. ښه، دا مونږ سره انسټال شو. او څه به کو، کلوز به کو. کلوز نه بعد به راشو دلته ریفریش. دا مونږ سره ریسټارټ غواړي. نو چې کله مونږ سیسټم ریسټارټ کو، اپټومایزر به بیا پکې شو کې. دې ځای نه به ریفریش کو، که وشي خو ښه به وینډوز ریفریشنګ د دې ځای نه کېږي. ښه، نه، دا بلکې مونږ سره ریسټارټ غواړي. خراب شو دا چې ریسټارټ شو بیا به دلته تاسو اپټومایزر لکه دا وګورئ تاسو دا وینډوز سرور دی
اپ ټو میزر دلته هغه باندې راغلی. صحیح شو. دا وګورئ نو په دې ځای کې چینج چې کوم یو سلیکټ کوئ که نه چینج آیکانس ته به راشئ، دا سلیکټ کړئ، اوکې کړئ، بس خلاص. او دلته تاسو پکچر یې بدلوی شئ. ښه نو بیا راځو دلته دا ساوند به څنګه انیبل کوو. دا ډسیبل دی که نه. نو دلته به راشو، رن ته به راشو، په دې ځای کې به ټایپ کړو کلیک نه بعد دلته راشو بیا. ښه دلته مونږ سره شو کېږي. ښه دلته به ډبلیو بټنه پریس کړئ. ډبلیو. ښه دلته وینډوز آډیو دی. صحیح شو. نو دلته مونږ سره مینول دی، مینول اټومیټیک دی. صحیح شو. اپلای سټارټ. اوکې ګورئ دا شو مونږ سره ساوند انیبل شو. صحیح شو. ډسیبل و انیبل شو. صحیح شو. ښه هغې نه بعد بیا راځو دلته مونږ بعضې هغه دې ځای کې دې آیکن باندې کلیک کوو. ښه نو مونږ غواړو چې آی پي اډرس یې هغه ورکړو. اول د چینجز ته ایډوانس شیرینګ سیټینګز ته راشئ. نو بعض اوقات چې دا مونږ سره دا چې دا چیک آن غواړي، ټرن آف دی، ټرن آن دی کو. نو دا چې کله مونږ ټرن آن کوو چینج سیف چینجز کوو او چې بیا راځو دلته نو دا نه کېږي. صحیح شو. د دې وجه دا دی چې مونږ به بیا ځو هلته په دې ځای کې به مونږ راشو. ښه اپلیکیشن هغه دی مونږ سره ښه دا یو. صحیح شو. دا به مینول دی اټومیټیک. اپلای سټارټ. صحیح شو. اوکې. ها دلته به بیا راشو یو آپشن. دا به مونږ څه کوو ډسیبل دی مینول اپلای سټارټ. اټومیټیک سوري اټومیټیک دی. ها سټارټ سوري دلته مونږ نه ډي ان اس هغه غواړي. ډي ان اس ته به راشو، ډي بټنه پریس کړئ. دا کلینډ دا چې دا اټومیټیک دی. ها د هغې نه بعد به بیا راځو ایس بټنه پریس کړئ. دا اس ایس ډي پي ډسکوري دا هم ډسیبل ده. دا به مینول کړئ. اپلای اوکې. دې کې مونږ سره بل څه دی یو اوکې شو. صحیح شو. دا مونږ سره اوپن شو، انیبل شو. ښه بیا راځو رن ته. په رن نه سیکنډ ورک ته راشئ. په دې ځای کې به بیا راځو ګورو چې دا مونږ سره آن شو. ګورئ اټومیټیکلی آن شو. دلته به راشو دا چیکس به هم دا هم ټرن آن کړئ او دلته راشئ دا هم آن کړئ. اوکې صحیح شو.